ډارک ویب په باره کې تاسو چېرته اورېدلي دي چې دا څه ته ویلی شي؟ ډېر خلک په ډارک ویب باندې نه پوهېږي. د انټرنیټ د دې پټ ځای په باره کې مزید پوهېدل که تاسو غواړئ او د دې په باره کې ښه پراخه معلومات هغه حاصلول غواړئ، نو بیا سایبر پشتو سره اوسئ. سایبر پشتو تاسو دپاره ډارک ویب اینډ ایتیکل هیکینګ سیریز یو کورس راوړی دی چې په دې کې اولنی کورس هغه پبلیش شوی دی ډارک ویب لیول 1. هغه کې به تاسو ته رهنمایي درکولی کېږي چې ډارک ویب دا څه څیز دی، دا څنګه محفوظ طریقې سره تاسو استعمالولی شئ او د دې استعمال د دې خطرات او د دې ذریعه او نور پراخه معلومات دا ټول هر څه به تاسو ته په دې کې ښودلی کېږي. اوس تاسو غواړئ چې دې کورس کې به موږ ځان څنګه رجسټر کړو، نو دوه آپشن سایبر پشتو تاسو ته لپاره راوړي دي. یو دی بالکل فری، هغې کې به تاسو یو څو سټیپس دي هغه به تاسو کمپلیټ کوئ. دغه سټیپ چې تاسو کمپلیټ کړئ د هغې سکرین شاټ به تاسو واخلئ او سایبر پشتو سپورټ ایمیل ته به تاسو سینډ کړئ. دویم آپشن دی هغه پیډ دی. که تاسو غواړئ چې دا موږ پیډ واخلو دا کورس، نو د دې فیس دی 5000 یعنی 15000. اوس تاسو خپل خوښه ده فری ځان انرول کول غواړئ نو دا سټیپ کمپلیټ کړئ، او که پیډ تاسو ځان انرول کول غواړئ نو سمپلی فی دا 5000 هغه تاسو داخله کوي، تاسو ته به انرولمنټ هغه میلاو شي. فری انرول کول لپاره تاسو کم سټیپ دی هغه تاسو کمپلیټ کړئ او هغه نه پس تاسو دغه پروف موږ ته سینډ کړئ او تاسو ته به انرولمنټ میلاو شي. د ټول نه اولنی سټیپ دا دی چې تاسو زموږ څومره هم سایبر پشتو پلیټفارم دی هغه تاسو فالو کړئ. سایبر پشتو چې څومره پیجز دي، سایبر پشتو، سایبر پشتو پریمیم، سایبر اردو پریمیم، دا تاسو فالو کړئ او په دې باندې یو ښه ریویو هغه پرېږدئ. د دې سکرین شاټ تاسو واخلئ او هغې نه پس تاسو ټیک ټاک، سایبر پشتو واتساپ چینل او سایبر پشتو یوټیوب چینل دا تاسو سبسکرایب کړئ، فالو کړئ. د دې سکرین شاټ به تاسو واخلئ او support@cyberpashto.com ایمیل ته به تاسو سینډ کړئ. ډسکرپشن کې تاسو ته به نور انفارمیشن هم درکولی کېږي یا تاسو کمنټ کې کتای شئ، موږ به تاسو ته دا انفارمیشن درکړي. تاسو دا سټیپ کمپلیټ کړئ، سایبر پشتو سپورټ ایمیل باندې دا هر څه دا پروف دا سینډ کړئ، تاسو ته به انرولمنټ میلاو شي. خو خبره یاد ساتئ چې تاسو ایمیل سینډ کول نه مخکې سایبر پشتو premium.com ویب سایټ باندې خپل ایمیل رجسټر کړئ. رجسټریشن بالکل فری دی. سمپلی تاسو خپل ایمیل نیم او پاسورډ هغه ورکړئ، تاسو به رجسټر شئ. رجسټریشن کې هیڅ فیس تاسو نه اخیستلی کېږي. هغې نه پس به تاسو ایمیل سینډ کړئ. که تاسو دا ټول سټیپ کمپلیټ کړو نو تاسو انرولمنټ هغه په دې کورس کې وشي.